بسم الله الرحمن الرحیم تمام حفیظ الرحاب دی ختم ډیر خلیو شو او ډیر خوان دی کووس هغه ختمونو کسانو سره یو څو خبرې کو چې دې ختم مبارکي سوې السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم استاسنوم دی انی سو ته ختم نفس بزوس حفظ شروع کو ماشاءالله دا حفظ بته دغه شان هارونو خو بلون تاسو ته چو دیر لگا هارونا دا باچه که دین بلکی دین بلکی حجی ستاسدم دیر غم شیزادو تا تار قرآن پاک ختم لکو او جی تبا وست دین بس کم سبقوی حیف سا ستاسدم دیر غم شیزادو قرآن پاک ختم وکړو او جی جی دا زما ملګری دی خو جی دا ناظری ختم وکړو او جی دی به اوس د ناظری د ختم القرآن نفس حفظ شروع کړو اره که حفظ به شروع کړې او جی ماشاءالله زمونږ یو بل ملګری دی ستاسو نوم دی محمد یاسینو تارے قرآن پاک ختم وکو او جی دام زمونگی او مل کرے دے دم دا قرآن پاک ختم کرے دے رازا چی او سو تا پوسا دیو کو تبا اس تا دین پاس کم سبق وے حفظا جی دی با اس تا ناظری دا قرآن احلاس کو دی با اس تا دین پاس حفظ شروع کو رازا چی نور نا تا پوسو کو جی دی پا حفظ شروع کی کو نا نور سبق بوئی حاجی سانم سدی محبوب حسین تار قرآن پاک ختم وکړو او جی تب اوس د دین پس کم سبق وې حفظ زه چې دا یو وړوکی ماشوم دې نه تاسو ته د قرآن ختم غوډې وځای په زوکړې شي چې یو زو ته پوز دیو او جی تاسو نوم دې اس خلو تا په نظر باندې قرآن پاک خلاص کو او جی تبا اس دا دینا پس کم سبق شروع کے او مرگری اولان دی والا والا کولی دی سیرے چوئے تا پوست دی کوچی دی بن تا سیرے دی سو دیا چولی دی حاجی تا سنم دے ازار الحق تا دا قرآن پاک ختم وکلو آو جی تبا اس دا دینا پس کم سبق شروع کے حفظو علکہ تا ہدا ہر دیر مزیدار چولی دی ہر بارکی تا پوستو کچی دا ہر ہے او دیر خون و سر کی حفظ کی بم دا سی حارونا چی آو جی علیکہ دا حار دے دیر خولی پیدا کر دینا ما شا اللہ دیر خون دا سر کی ہا ساسدم دے تب اس دین پس کم سبق شروع کے حفظ ساسدم دے مستقیم پاپا ناظرہ بند قرآن پاک شاس کو آو جی تب اس دین پس کم سبق لے حفظ بکی کنا ساسنم دے مستدین بس کم تبا بس سبق وے حفظ ہاں لکتا ہدا سیرہ دے رخ کلیا چولی دا دا کم زیوا دا میں آغست را ماشاءاللہ محترم و قدون کو من ملگرو سرا حبری اتری وکوی دا ختم مبارکی ہمم ورکا تاسم ختم وکلے او داس ویڈیو وکلے بیائی رولے گئے